بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك فلما رآه مستقرا عنده قال هذا من فضل ربي ليبلوني أشكر أم أكفر ومن شكر فإنما يشكر لنفسه ومن كفر فإن ربي غني كريم. الحمد لله الحمد لله الذي من علينا بجزيل النعم، والصلاة والسلام على سيد العرب والعجم وعلى آله وأصحابه مصابيح الظلم. أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قال الذي عنده علم من الكتاب أنا آتيك به قبل أن يرتد إليك طرفك. الله أكبر كبيرا. آيات نمبر 40 سورة النمل. الله أكبر كبيرا. زموږ تاسو سبقونو تعالی حالات چې هر څنګه راشي موږ خپل آخرت باره کې بیا غور کیږو نه هسې ده که نه دا آیا روز حالات موږ ته دا یاد دهاني کوي چې ګوره مرګ راځي تا منیم راځي چې خپل دغه مرګ نه موږ بیا غور نه شو. الله اکبر. بعض کس بعض وخت کې شیطان په دوکه کې واچي نو ده داسې حالاتو د لاسه چې کوم حالات الله پاک د ده د برابرېدو دپاره د ده د تنبیه دپاره جوړ کړي هغه حالاتو کې د دین پرېږدي حالانکې هغه الله پاک راویستي تا باندې د دې دپاره چې د دین طرف ته راوګرځي. زما په خبره تاسو پوهېږئ سخته پې راغله کور کې هغه هم پې راغی نو هغه لمونځونه پرېږدي لمونځونه مې نه کړي بس وزګار شیان مې خوند وي هغې کې لمانځه ته خدای مسلمانه پوهېږئ که نه څه تکلیف تا باندې راغی څوک ارتاو شو چې چلو شو نو ته فرض لمونځ پرېږدي بلکې دا مطلب خو د دې تکلیف خو د الله د وجه نه لعلهم یرجعون دی چې دی د دې ګناهونو نه په دې تکلیفونو کې واپس شي. ستا ذکر دی ستا وظایف دی ستا د قرآن تلاوت دی چې هغه تا نه پاتې نه شي. مقصد د دې حالاتو دا دی دا نه چې موږ د روز کې چوټي راواخلو. بعض ملګرو ما ته وایي چوټي کوو څو ورځې نو ما وایي دا حالات خو موږ ته دا وایي چې چوټي نه کوو که حالات موږ ته وایي چې چوټي ګورې ونه کوې د دې دپاره راځي چې د دین میں چھٹی نشتے اس کو چھٹی نہیں ملی جس نے سبق یاد کیا. مکتب عشق کے انداز نرالے دیکھے مکتب عشق کے انداز نرالے دیکھے اس کو چھٹی نہ ملی جس نے سبق یاد کیا. دونوں تڑ ہوتے جا کر خدا جزان یاد نه دی ورته کنه که یاد ورته شو ټول سبحان الله نه ویلی
الله اکبر. الشعر خسته ذوق دی ستاسو بختور یې. قرآن تلاوت جاری دی. الله اکبر. اشراق څاخ اوابین شته تهجد جزاك الله. بلاوا با اچانک راځي ښه اچانک به راځي ځان تیار کو ځان د چا په تکلیف باندې زما په مرګ راتلو کې 15 منټه تاخير نه کیږي چې 15 منټه زما مرګ لیټ شي ځکه چې موږ باندې څه چلو تکلیف موږ باندې غم او داغه د وجه زما مرګ څو لیټ شي 15 منټه لیټ زما په خپل ټیم روان دي. بلال رضی الله تعالی عنہ چې کله وفات کیږي نو کور والے جاړي افسوس کوي چې وا کربا هاي افسوس هاي پریشانی. بلال رضی الله تعالی عنہ ورته وی چې ما وا کربا نو وا تربا مزيدي د بلال مزيد غدا نلقي محمدا وحزبا زب سبا محمد سره او دا ټولګي سره صلی الله علیه وسلم ورضوان الله علیهم اجمعین زب زنه سبا دا غو سره ملاو شم زمان مزيدي خو خپل غم کوا ستابه صحیح خزي ته څوي خپل غم کوا ته ما جاري ما سره څه کوي دین حالات مونږ ته وي چې مري نوی مرګونه مونږ ته دا اخلي چې څه چلې مري خپل غم کا بل پرې د خپل غم کا الله اکبر. که خدای وکړو نو خبر مونږ او که بد وکړو بد مونږ. الله جل جلاله دې زموږ د نیکانو دیندارو سره تعلق جوړ کړي. نو قرآن سره د الله زموږ محبت پیدا کړي. دا قرآن دې چې زموږ د پاره د نجات ذریعہ ګرځي. الله دې وګرځي. او چې څه موږ په خپل وکړو یا بل په دې باندې په دې هدایت باندې راويسته بل ته د نیکی خونه وکړه بل ته د هدایت یو کار وکړه بل ته د قرآن لار اسانه کړه قرآن ته بل راويسته. حضرت علی رضی الله تعالی عنہ ته نبی کریم صلی الله علیه وسلم فرمایي اے علی لا ان يهديك نفس او كما قال خير لك من ان يطلع عليه الشمس او كما قال عليه الصلاه والسلام. ستا په وجه باندې الله پاک یو سړي ته د نیکي لار اخوا د هدایت لار ستا په وجه باندې الله پاک یو سړي ته اخوا دا تا لپاره د دین زیاته غوړه ده چې دا تشي من نور راخیږي د هر څه ستاشي چې په څو نور راخیږي لګي کنه د هر څه ستاشي د دین ته لپاره زیاته غوړه ده خبره ده چې ستا د وجه نه الله پاک چاته نیکي لار اخوا ته پکې ذریعہ جوړ شي ته پکې څه شي جوړ شي ذریعہ جوړ شي. یوازې دا نه چې زه وایم چې بس پوره ده بلکې چې چلو کومه بل هم ځان سره په دې طرف کړم بل ته هم وایم چې لکه تبلیغ لاړ شي لکه سیروزه لاړ شي لکه چلې لاړ شي لکه قرآن درس لاړ شي لکه مانځه ټیم د مانځه لاړ شي لکه دا نن سهار تلاوت کړو راځي اشتراک مون دا څاخ مانځه ټیم د څاخ مونږ وکړو مانځه جمعه ته به د وخت لاړ شي څلور رکعات نفل وکړو ستاسو د وجه نه شړې خکارو کو دا هغه څه زیات غوړه ده چې په څه باندې الله نور راخېږي نور په څه زیات لګي د دې ټول دنیا نه دا غوړه
الله اکبر او ذریعہ پکې جوړ شي کنه الله پاک دې زموږ تاسو د ټولو درسونو ثواب زموږ مور ته خصوصا ورسوي او کوم یو وکنه یو الله پاک ته دې ثواب ځان رسي داسې ده کنه هغه ذریعہ جوړ شي ده هغه ذریعہ جوړ شي دا سلسله پورته روانه دین رکاوټ ولا نه تاسو ته چې اوس کوم خو دې کېږي د دې مجموعي ثواب الله پاک دې زموږ په کاته کې ولګي مجموعي ثواب ټول ماته به ماته چې چا ویل هغه ته زما د سبق په دې کې چې څوک ذریعہ جوړ شي دي چا په کې څه کردار ادا کړی دی هغه ته چې به چا ویل هغه ته چې چا ویل دا ټول سلسله په پورته روانه ده بنديږي نه تر قیامت پورې تاسو د وجه نه څوک باندې کار راولګي هغه چې تر څو پورې په خپل سلسله روانه ده دا غي ثواب پنشن با ملاويږي دا ختميږي نه بس الله اکبر او دا اسم محبت یقینا تاسو سره ډیر زیاتو درې تاسو سره دا ډیر زیات محبت ولګاو یو درس ولود په اړه ډېر دعاګانې وخت او تاسو دې الله خوشاله کې یو شپه مخکې ولا دعا وخت کنه هغه په خپل ناس ته درس کې چې راغلم ډېر زیات خوشاله ډېر دعاګانې تاسو ته پاتې دا له خو جوړ وکړه درس کې ناستا برابر او دغه طبقه چې هغه طالبان دي طالبان ټول په ډېر زیات خیر خوا ډېر محبت دي څلورمه طبقه تبلیغیان هغه سره ډېر محبت کوم اکثر چې تبلیغ کوم ما سره چې کوم ملګری هغه لپاره به دعا وخت الله اکبر نو تاسو باندې خو حق مشته کنه چاته په خپل دعاګانو کې هغه هیرانه کو او چې څه کار هغه کړو نن هغه مزه کوي کنه ان شاء الله الله زموږ امید ده چې زموږ تاسو زنانو دغه شنه دا محبت شروع کی د دین سره دیندار سره محبت شروع کی نو قران سره لگاو شروع کی دا تعلق شروع کی سبب هغه ته یو زنانه د پکور کې ناس ته خپل ځای درس لرولې بل زنانه ته وینا وکړه هغه راغله لکه دا غیر لپاره سلسله جاری شو کنه شو زمون د کور کې خاوند هغه ته وینا وکړه چې ته درس لول نه سي لاړ شه درس لا مینا ورته کې جوړه ورته ورسي تبلیغ لول نه سي چلې لول نه سي سیروزي لول نه سي پنځه وخت مونږ ولې نه کوي دا شوق شروع کی خپل اولاد بارکه خپل لونو بارکه خپل گاونډیانو بارکه کوشش کی چې دا غوته وینا وکړه ما ورا شي چلو کی قرآن درس کې شامل شي منځونه شروع کی نفلونه شروع کی موږ خپل سلسله جاری کړه سلسله ان شاء الله چې چلو کو جاری کړه الله دې په دې کې اخلاص پیدا کړي او الله دې موږ تاسو د هدایت لپاره ذریعہ جوړ کړي موږ دې الله پاک د گمراهۍ ذریعہ نه جوړي بدقسمتی بعض کسان د گمراهۍ ذریعہ جوړ شي ګناه دا د وجه جاری شي کس د لاسه چې جاری شي ګناه جاری شي ګناه الله دې موږ تاسو د لاسه دین جاری کړي هغه دې الله قبول کړي الله اکبر نو خپل سبق کوم چې زمونږ عملی سبق دی کنه چې هغه موږ پرې نه ګورې هغه زمونږ نه ير نشي خپل تسبیحات او خپل ټیم باندې سهار ماښام کو کنه کو پابند سره جزاک الله چې سهار ماښام پابند سره لا اله الا الله لا اله الا الله ډېر چاته چې الله پاک د ځان قدم کې نصیب کړي ځان قدم به آسان شي مخ به روښانه شي او د مرګ نه مخکې به خپل خوشحاله منظر وویني مرګ نه مخکې الله دې تاسو ته نصیب کړي الله اکبر کبیره د ځان قدم مطلب دا نه موږ تاسو د ځان قدم کلمه د خبرو وضاحت وکړو چې ځان قدم کې کلمه نصیب شي کنه ځان قدم د مراد زموږ اخر وخت پوهیږئ کنه چې ځان قدم شروع شي بیا خو کلمې کار نه کوي پوهیږئ کنه بیا خو فرعون هم کلمه ویل وکړه قبل دا ځان قدم کې کلمې کار نه کوي د ځان قدم شروع شنی د غیر مخکې حالت دی چې سره په هوش عقل هوش برابر کړي دغه ټیم کې خبرې کې ټیک ټاک کې د مرګ ته پته نه چې زمرم ته دغه ټیم هغه معتبر دی پوهیږئ په خبره کنه چې کله دې د مرګ فرشتي ویني آثار د مرګ ویني او ته یقین شي مرګ نو بیا خو توبې دروازې چلو شو بند شو الله اکبر کبیره
الله دې زموږ ستاسو آخره خاتمه نه خطا کړي په ایمان دې کې الله پاک. الله اکبر. الله پاک دې د هغې تکلیفونو بدله هغې له اوس ورکړي. دا هم تاسو ته خوشخبرۍ دپاره ووایم چې الحمدلله کلمه یې بار بار ویله سره د ترجمې به یې ویله. ترجمې هغه په مخکې کلمه به چې ویله مونږ تاسو که نه لا اله الا الله محمد رسول الله بېشکه چې خدای ته یې وي په نامه دې بل شریک نشته. محمد مصطفی صلی الله علیه وسلم ستا رسول دی ستا ځای رالېږلی دی. مونږ منل دی په رښتیا سره د زړه په صدق سره د ژبې په اقرار سره لا اله الا الله محمد رسول الله. دې انداز باندې به هغې کلمه ویله آخر وخت ته پورې دغسې ده. الله دې زموږ ستاسو آخره خاتمه نه خرابوي او د هغې هغه دعاګانې دې الله زموږ په حق کې قبول کړي او موږ تاسو ته دې الله پاک هغې ته مو ټولو مردګانو ته خپل مور و پلار ته مشرانو ته د دعاګانو توفیق راکړي چې موږ د خپل مور و پلار دپاره د ښې ذریعه جوړه شو چې هغوی زموږ د وجې نه خوشحاله شي. لکه زموږ ستاسو ټول مور و پلار یا به مړه یا به مري داسې دي که نه دي؟ چا به یو مړي چا به دوه مړي چا به نه مړه او د چا به مړه نو هغو دپاره دعاګانې غواړو که نه غواړو؟ ابو هريره رضی الله تعالی عنه به چې کله کور ته ننوته یا السلام علیکم یا اما یا مور السلام علیکم یا الله اللهم ارحمکی کما ربیتنی صغیرا. الله دې په تا باندې رحم وکړي لکه څنګه چې تا زما په وړوکوالي په ما باندې رحم وکړی دی. هغې به ورته وایي چې اللهم ارحمک کما ترحمتني کبیرا. الله دې په تا باندې رحم وکړي لکه څنګه چې تا په غټوالي په ما باندې ترس کړی. خپل مور پلار هېرول دا د اصیل اولاد کار نه دی. مرګ نه وروستی هغو یاد ساتل په خپلو دعاګانو کې یاد ساتل د هغو دپاره ذخیره جوړېده د نیک کار ذخیره جوړېده. ځان په څو پیسو باندې خلاص کړي که نه چې ما د هغو دپاره پیسې ورکړې خبره خلاص شو. نه نه دا 24 غنټې زموږ په زړه کې هغو زموږ دپاره د دې ذریعه جوړه شوې ده چې هغو نه وي ما تا نن قرآن ته کېناسته شو نه شو کېناستی. دا د هغو د تربیت او د هغو د تمامو کوششونو نه موږ وروستی دا داسې وکړه. دا خو د هغو محنتونه دي سختې دي چې ولې دي. الله اکبر. شروع کې به زموږ د طالبې په دور کې به ډېر زیاته تسلي به یې ورکوله. اولاد جدا کېده او مسافرۍ کې ګران کار دی که نه دی؟ هر مور ته پته دی د احساس لیکن هغه به دومره تسلي په خپله به هم تسلي وه په زړه به چې څه تېرېده او زموږ پلار دی الله پاک وبخي هغه به ډېر زیات نرم زړی ډېر نرم زړی نو دې به هغه له تسلي ورکوله چې دا به د الله دین زده کړي او دغه به یې کړي. الله پاک د دوی چې څه توقع وه الله پاک د ستاسو په ذریعې سره هغه پوره کړي او زموږ ستاسو دا چې څه ناست دي څه اورېدونکي دي د ټولو مور و پلار د الله پاک چې ژوندي بیا د الله پاک جنت نصیب کړي او که وفات شي الله دې بیا جنت الفردوس کې ټول یو ځای کړي. مونږ د الله پاک ټول د خپل مور و پلار دپاره فرمانبردار اولاد جوړ کړي او فرمانبردار دی چې د هغو د آخرت فکر کوي. دنیا کې خو به کوي که نه خو د هغو د آخرت غم ورسره وي. چېرته هېر نه کړي په خپلو دعاګانو کې هېر نه کړي په مانځونو کې هېر نه کړي په تلاوت کې هېر نه کړي. الله اکبر. دا خبره ما تاسو ته کړې وه آیت مې نه ویله چې هغه به ویم هغه بل کس پکې وي چا سره چې علم د کتاب و که نه نو هغه چې څه شی ورسره و اسم اعظم وته یا څه علم ورسره و یا سلیمان علیه السلام په خپله و یا د هغه یو صحابي و خو هغه ویل زه به یې راوړم او د سترګې طرف نه مخکې به یې تا ته راورسوم. قال الذي هغه کس عنده چې و د هغه سره علم من الكتاب علم د کتاب انا آتیک به زبراوړم دا تختاتا قبل ان يرتد الیک طرفک مخکی د دینا چې اورپیږي واپس شي تا ته نظر ستا د نظر د واپس کېدو نه مخکې به زه تا ته تخ راورسوم. هلکه سړی چې هغه ځای ته ګوري بیا ځان ته ګوري څو ټایم پکې لګي دقومه ټایم کې به زه راورسم. سلیمان علیه السلام وی ټیک ده راوړه. فلما رآه پس کله چې ولید سلیمان علیه السلام دا تخ مستقرا عنده چې پروتو د هغه په خوا کې قال وید هذا من فضل ربي دا د الله فضل دی په ما باندې
لکه داسې نه چې څنګه یم ویني منې که نه منې نه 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 چا وکړو دا کار الله وکړو دا د الله فضل دی په ما باندې چې ما زما د لاسه داسې معجزه ښکاره کړه یا الله زما د صحابي د لاسه داسې کرامت ښکاره شو او دا دومره احسانات د الله دي هر څه زما تابع کړي دي دا د څه دپاره دي مونږ تاسو ته هم ښه ګورئ ښه چاله الله صحت ورکړلی چاله الله مال ورکړلی چاله الله عزت ورکړلی چاله دولت ورکړلی چاله قوت ورکړی دی چاله مشري ورکړلی چاله څه نعمتونه پې کړلي احسانات یې پې کړي دي دنیا احسانات دي په هر چا باندې دي دا انعامات او احسانات د الله پاک د څه دپاره دي سلیمان علیه السلام هغه خبره ښکاره کوي دا هر څه فضل چې الله په ما باندې کړی دی ولې کړی دی لیبلوني چې وازمې ما چې وګوري ما لره اشکر ام اکفر چې زه شکر باسم که زه ناشکري کوم تمام نعمتونه الله چې تعالی راکړلي د دې دپاره راکړلي چې دی زما شکرګزار بنده جوړېږي که ناشکره جوړېږي موږ تاسو سره نعمتونه شته که نشته د دې دپاره الله راکړي دي چې ګورو چې دی شکر ادا کوي که دی ناشکره دی دی ټوله ورځ فریادونه کوي ستړی بیانوي که نه دی د الله شکر کې زندګي تېروي او چې چا شکر وویسته فایده د چا ده خپل ځان او چې ناشکري وکړه نقصان یې د چا دی الله ته هېڅ نقصان نشي رسولی هېڅ ومن شکر پس چا چې شکر وویسته فانما یشکر لنفسه پس یقینا د شکر وویسته د خپلې فایدې لپاره ومن کفر چا چې ناشکري وکړه فان ربي غني کریم پس یقینا زما رب پروا دی سخی دی عزتمند دی زما رب ستا شکر ته هیڅ ضرورت نشته ځان به ناشکره شي ځان به ناشکره شي قال الذي هو يعبكس عنده علم من الكتاب چې هغه سره علم د کتاب انا آتيك به چې زه به راوړم دا تخته ته قبل ان يرتد اليك طرفك مخکې د دینا چې واپس شي تا ته نظر ستا فلما رآه مستقرا عنده بس کله چې ولید پروت خپل په خوا کې قال وی هذا من فضل ربي دا زما د رب مهرباني ده ليبلوني چې وګوري ما لره اشکر ام اکفر چې زه شکر ادا کوم که ناشکري کوم ومن شکر پس چا چې شکر وویسته فانما یشکر لنفسه پس یقینا د شکر وویسته د ځان دپاره ومن کفر چا چې ناشکري وکړه فان ربي پس یقینا رب زما غني کریم بے پروا دے عزتمند دے اللهم صل على ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك لازم لك نستر بخل دربار کې قبول کړه لازم د ټول لپاره د نجات ذریعہ وګرځه لازم د تمام اوریدونکو لپاره د هدایت ذریعہ وګرځه الله ته زموږ رضا شي الله اخلاص پکې پیدا کړي الله دا قرآن زموږ دپاره شفیع کړي الله قرآن زموږ دپاره شفیع کړي الله دا ستا زموږ د طرف نه ستا د رضا ذریعہ وګرځي الله پاک زموږ د هدایت ذریعہ وګرځي زموږ د اولادو د هدایت ذریعہ وګرځي زموږ د کورونو د هدایت ذریعہ وګرځي زموږ د زنانو د هدایت ذریعہ وګرځي زموږ د مشرانو د هدایت ذریعہ وګرځي الله د ټول علاقې د هدایت ذریعہ وګرځي الله پاک مونږ کې اخلاص پیدا کړي الله تقوا پیدا کړي الله للهیت پیدا کړي الله خشیت پیدا کړي الله ستا محبت نصیب کړي الله ستا یار نصیب کړي الله تا سره تعلق نصیب کړي الله الله زړه کې روحانیت پیدا کړي الله نورانیت پیدا کړي الله الله پاک زموږ ژوند نه تکبر لري کړي الله حسد لري کړي الله کینه لري کړي الله خود پسندي لري کړي الله د دنیا محبت لري کړي الله د دنیا د چیزونو محبت لري کړي الله الله د قرآن محبت پکې پیدا کړي الله الله داسې محبت پیدا کړي چې هغه ستا د رضا ذریعہ وګرځي الله پاک زموږ د دې درس ملګرو
تمام اوریدونکو الله پاک دنیوي او اخروي حاجات د خپل غیر نه پوره کړي الله دنیا کې په آخرت کې خوشاله کړي الله پاک الله پاک زمون د دې درس په ذریعہ باندې زمون مور ته راحت نصیب کړي الله تمام هغه مردگانو سره چې کوم اوریدونکي دي ناس دي دا هغو د خپلوانو رشته دارانو مور پلار دي څه خپلوان دي وفات شي دي نږدې دي لرې دي الله د هغو ټولو سره په جنت الفردوس کې یو ځای کړي الله پاک زما د پلار مغفرت هم وکړي الله ملنګ مغفرت هم وکړي الله پاک نور چې کوم دا استاد په نږدې وفات شي دا هغه مغفرت وکړي الله هغه بله زنانه وفات شي دا هغه مغفرت وکړي الله پاک ته د دوی نه رضا شي الله پاک که ته دوی له عذاب ورکړې تا نه هېڅوک تپوس نشي کولی الله پاک که ته یې وبخې نو ستا د رحم سره دا ښایېږي الله وبخه الله مغفرت نصیب کړي الله د هغو په وجه زموږ مغفرت نصیب کړي الله زموږ د آخرت فکر نصیب کړي الله ته زموږ نه رضا شي الله پاک دا سلسله د هغې په دعاګانو باندې چلېده ته دا سلسله قایم وساتې الله هغې دعاګانې لاړې الله پاک خو ته دا سلسله مه بندوې الله پاک دا سلسله قایم وساتې الله درس دا سلسله قایم وساتې الله د دین د خدمت موږ هر یو کس د دین خادم جوړ کړي الله د دین داعي جوړ کړي الله قرآن سنت داعي جوړ کړي الله قرآن سنت خادم موږ جوړ کړي الله موږ ټول د دین خادمان جوړ کړي الله ته زموږ نه رضا شي الله د هغې مغفرت وکړي الله مغفرت وکړي الله ټولو خپلوانو سره د ټولو رشته دارانو سره ټولو علاقې والو سره تمام مرحومینو سره چې کوم وفات شي دي زموږ د خپلوانو تمام رشته دارانو چې دي الناس ته مجموع کې چا وفات شي دي دا هغو ټولو سره په اعلی علیین کې ولا اعلی مقامر کې الله پاک ته زموږ نه رضا شي الله دا بقایي زندګي زموږ د قبر د تیارۍ دپاره راکړي الله په دې کې موږ ته داسې اعمالو توفیق راکړي چې په هغې کې زموږ قبر روښانه شي الله آخرت زموږ ښایسته شي الله دنیا کې هم د رسوایۍ نه وساتي الله د شرم نه وساتي الله د بې پرتګۍ نه وساتي الله پردي د قرض نه وساتي الله د مرضونو آفتونو نه وساتي الله د پریشانیو نه وساتي الله مونږ کمزوري نشي برداشت کولی الله پاک د سختو نه وساتي الله هر قسم عافیت زموږ په دنیا کې هم نصیب کړي الله آخرت کې هم نصیب کړي الله وصلی الله علیه